أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. الفاء استنافية حرف مبني على الفتحة. دا فأما کی دا استنافیه دا حرف دی او مبنی دی ففتحی سرا. اما حرف شرط و تفصیل، اما حرف شرط او حرف تفصیل دی مبنی علی السکون او مبنی دی پسکون باندی. ومن اسم موصول فی محل رفع مبتدأ، او من اسم موصول دی پا محل دا رفع کی دا مبتدا واقع شوی دی مبنی علی السکون او مبنی دی پسکون باندی. طغا فعل ماض، طغا فعل ماضی دی مبنی علی الفتحة المقدرة للتعذر، دا مبنی دی پا فتحہ مقدر باندی دا وجہ دا تعذرنا، ذکر دی پا آخر کی الف دی او پا الف باندی دا فتحی ظاہرات للمتعذر دی. وفیہ ضمیر مرفوع مستتر جوازا، او پدی کی ضمیری مرفوع مستتر دی جوازا پا استتار جوازی سرا. تقدیره ہوا چی دا اغی تقدیر ہوا دی. و آثر واو الواو حرف عطف، دا واو حرف عطف دی مبنی علی الفتح مبنی دی ففتح باندی. آثر فعل ماض، آثر فعل ماضی دی مبنی علی الفتح مبنی دی ففتح باندی. وفیہ ضمیر مرفوع مستتر جوازا، او پدی کی ضمیری متصل مرفوع دی مستتر دی پا استتار جوازی سرا. تقدیره ہوا چی داغی تقدیر ہوا دی او اغا فاعل دی دا آثرا. الحیات مفعول به منصوب، الحیات مفعول به دی منصوب دی او نصب دی پا فتحی سر دی. الدنیا دا صفت دی دا الحیات دا پارا منصوب دی او نصب دی پا فتحی مقدر سر دی، ذکا دا فتحی ظاہر راتل دی پا آخر کی متعذر دی پا الف باندی فتح نشرات لی ظاہرہ. دا طغا و آثر الحیات الدنیا معطوف علیہ و معطوف جملہ دواڑا. دا دید پارا محل دا اعراب نشتا، او دا صلہ دا من اسم موصول دا پارا اسم موصول دا خپل صلے سر دا مبتدا دی. فا واقعات فی جواب اما، او دا فا چی دا واقع دا پا جواب دا اما کی. حرف مبنی علی الفتح، دا حرف دی مبنی دی ففتح باندی. ان حرف مشبہ بالفعل، ان دا حرف دی دا حروف مشبہ بالفعلنا مبنی علی الفتح، دا مبنی دی پا فتح باندی. الجحیم دا اسم دی دا پار دا ان منصوب دی او نصب دی پا فتحی سر دی. ہیا دا ضمیر فصل دی یا مبتدا دی مبنی دی پا فتحی سر. المأوا دا خبر دی دا پار دا ان مرفوع دی او دا دی رفع پا ضمی تقدیری سر دا ذکر دی باندی ظاہر دا پا ظاہر کے ضمرات للدہ متعذر دی. ان دا خپل اسم و خبر سر جملہ دا پا محل دا رفع کی خبر دی دا پار دا منطقہ و آثر الحیات الدنیا مبتدا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. وَأَمَّا کی وہ حرف عطف دی مبنی دی پا فتح باندی. اما حرف شرط و حرف تفصیل دی او مبنی دی پا سکون باندی. من اسم موصول دی پا محل درف کی دی مبتدا دی او مبنی دی پا سکون باندی. خافا فعل ماضی دی مبنی دی پا فتح باندی او پدی کی ضمیری متصل مرفوع دی مستتر دی پا استتار جوازی سرا چی اغا فاعل دی دا پارا.
مقام دا منصوب دی او نسب د دې په فتحې سره دی ځکه دا مفعول به دی او مضاف دی رب مضاف الیه بیا مضاف دی او مجرور دی د دې جر په کسرې سره دی او هی ضمیر مجرور متصل دی او مجرور محلن دی او مبنی دی په کسرې سره و حرف عطف دی مبنی دی په فتحې سره نها فعل ماضی دی مبنی دی په فتحې مقدر سره ذکر فتحې ظاهر راتلل پدی متعذر دی النفس دا مفعول به دی منصوب دی نسب دی په فتحې سره دی عن حرف جر دی مبنی دی په سکون باندې او دلته کې په کسره راغلی د وجه د التقاء ساکنین ذکر په الهوا کې دا حمزه وصلی دا په درج د کلام کې چې ساقط شوان ورپسې لام ساکنو دا عن د نون ساکن او د لام ساکن التقاء را لپدی وجبان د نون ته کسره ورکړې شو عن الهوا دا مجرور دی او د دې جر چې دی نو هغه په کسری مقدر سره دی فا واقع شوی دا په جواب د اما کې حرف دی مبنی دی په فتحې سره ان دا حرف دی د حروف مشبہ بالفعلنا حرف دی مبنی دی په فتحې سره الجنت دا اسم دی د پاره د ان منصوب دی او د دې نسب په فتحې سره دی هيا دا ضمیر فصل یا مبتدا دی مبنی دی په فتحې سره المأوا دا خبر دی مرفوع دی خبر د ان دی مرفوع دی او رفع د دې په ضمی تقدیری سر دا ځکه په دې باندې ضمه ظاهر راتلل چې دی نو دا متعذر دی